خاور دی ولیانو دا کور دی نن په نام دی نوم چې د جانان وطن واورم سلام دی خاور دی ولیانو دا کور دی نن په نام دی نوم چې د جانان وطن واورم سلام دی ښکلی ګلستانه زار شمه زار ګران افغانستانه زار شمه سلامونه نیکی هیلې او احترامات درنو دوستانو په خیر راغلی دوستانو په دې ویډیو کې د لوی افغانستان بنسټ ایښودونکی احمدشاه بابا درپېژنو خو مخکې له دې چې احمدشاه بابا در وپېژنم که تاسو زموږ یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی نو په مهربانۍ سره زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ احمدشاه ابدالي احمدشاه د زمان خان زوی د دولت خان لمسی او د سرمست خان کړوسی و په خټه ابدالي سدوزی د افغانستان نومیالی پاچا او د منځنۍ اسیا نامتو شهنشاه او بریالی امپراتور و چې په 1923 میلادي کال په هرات کې زیږېدلی دی مشر یې ذوالفقار خان و چې د پلار د مرګ څخه یې وروسته د هرات د حاکم په حیث دنده اجرا کوله مور یې چې زرغونه نومېدله په خټه الکوزۍ وه یوه پوهه او باتدبیره مېرمن وه چې هم یې له کوچنیوالي څخه د احمدشاه بابا روزنې او پالنې ته ځانګړې پاملرنه درلوده او هم وروسته کله چې احمدشاه بابا د هېواد د مشر او واکمن په توګه وټاکل شو په ډېرو سلطنتي چارو کې هغه ته غوره مشورې ورکوله او مرسته به یې ورسره کوله څه موده وروسته دغه دواړه ورونه د شاه حسین لخوا ونیول شول خو کله چې نادرافشار د هند تر فتحې وروسته خراسان ته راوګرځېد د نورو مشرانو په ډله کې احمدشاه بابا هم له مازندران نه د نادرافشار ښه راغلاست ته راغی څنګه چې نادرشاه د هند او بخارا او خوارزم په جګړو کې د پښتنو مېړانه لیدلې وه نو د نادرافشار په واسطه راخلاص شو او په 1938 میلادي کال کې دواړه ورونه مازندران ته تبعید کړل چې ذوالفقار خان هلته مسموم شو او ومړ او احمد خان په مازندران کې پاتې شو په دغه وخت کې احمد خان 20 کلن ځوان و چې د نادرافشار دربار ته ورسېد او نادرافشار هغه په خپل نظامي قشله کې شامل کړ څرنګه چې دی یو فعال او د ځانګړو خصوصیاتو درلودونکی شخص و نو په ډېر لږ وخت کې خپل فعالیت په ثبوت ورسوي او نادرافشار هم ورته د ابدالي او ازبکي قطاعاتو قومنداني چارې وروسپارلې کله چې نادرافشار د نامعلومو ایراني صاحب منصبانو لخوا ووژل شو نو احمد خان د نادرافشار له دربار او حرم څخه په مېړانه دفاع وکړه او د نادرافشار ښځې ورته د کوهینور الماس په تحفې کې ورکړ نو په دې خاطر ورته دراني ویل کېږي په دې وخت کې د احمد خان عمر 25 کلنۍ ته رسېدلی او تر دې دمه یې د ژوند خوږې او ترخې ډېرې لیدلې وې د نادرافشار په دربار کې د مختلفو طبقو خلکو څخه لیدنې شوې وې همدارنګه د دولتونو د عروج او سقوط دورې یې لیدلې وې چې د ټولو پېښو د ده شخصیت باندې ژوره اغېزه کړې په عین حال کې د تحصیل څخه هم دریغ نه کاوه په پښتو او دري ژبه کې د سواد خاوند حتی په پښتو ژبه یې شعر هم وایه لنډه دا چې د نادرافشار له مړینې وروسته نور محمد خان علیزي افغاني فرقه چې له 4000 غلجۍ او 12000 ابدالي او ازبک قبایلو څخه تشکیل شوې وه د کندهار په لوري راروانه کړه کندهار ته په رارسېدو سره نور محمد خان علیزي وړاندیز وکړ چې باید یوه جرګه راوغوښتل شي تر څو د هېواد پاچا معلوم کړي نو په کندهار کې غلجۍ ازبک ابدالي هزاره بلوچ او تاجک خانانو ته د جرګې بلنه ورکړل شوه جرګه تشکیل شوه او څو ورځې 9 ورځې دوام وکړ دغه جرګه په اکتوبر 1940 میلادي کال د شیر سرخ په زیارت کې جوړه شوه هر قبایلي برخوال مشر غوښتل چې پاچا شي هغوی به ودرېدل او د خپل قوم د اهمیت او د دې مقام لپاره د ځان د کفایت په هکله به په ساعتونو وغږېدل خو د بل څخه به یې ملاتړ نه کاوه احمد خان په دې غونډه کې یوازینی استازی و چې نه به غږېده خو د هرې ورځې په جرګه کې برخه لرله د همدې سیالیو او اختلافاتو علت دا و چې دغه جرګې 9 ورځې دوام وکړ چې بل
بالاخره په 9مه ورځ د زیاتو بحثونو څخه وروسته پیر صابر شاه کابلي راوچت شو او داسې وویل ولې ټول دومره اوږدې خبرې کوئ الله جل جلاله احمد خان په تاسو کې پیدا کړی دی چې تر تاسې هر یو ډیر با تجربه انسان دی هغه د ټولو افغاني کورنیو څخه شریف ترین انسان دی هیچا هم اعتراض ونه کړ او د غنمو وږي د احمد خان پر سر د تاج په عوض کېښود په دې ترتیب احمد خان پاچاهۍ ته ورسېد او داسې وویل ای د پادشاهۍ چپن دې په رښتیا په تا باندې وي ستا شاهي تاج دې د ملغلرو نه ډک وي همدارنګه د یادونې وړ ده چې د بارکزیو له قوم څخه حاجي جمال خان د ټاکل کېدو ډېر چانس درلود خو هغه د پاچا لاسنیوی وکړ او د سدوزي دوراني دولت بنسټ یې پیاوړی کړ چې د افغانستان د تاریخ په یو ډېر حساس وخت کې د ځان تېرېدنې یوه ستایلې او غښتلې بېلګه وړاندې کړه په مقابل کې احمدشاه بابا تر وروستۍ سلګۍ پورې د دغه درانه او خوږمن سپینګي له شان سره سم درناوی کاوه او په هر کار کې له هغه څخه مشوره اخیستله همدارنګه نور ټول مشرانو هم همدغسې د احمد خان ملاتړ وکړ بل مشهور علت یې دا دی چې د سدوزیو قبیله له نورو قبیلو څخه کوچنۍ وه نو که چیرې احمد خان سبا د ولسي ګټو پر خلاف وچلېږي نو لرې کول به یې اسانه وي بالاخره سدوزي مشر د ځانګړو ښېګړو له مخې په پاچاهۍ وټاکل شو او د اعلی حضرت احمدشاه دوران او د ولس د بابا په نوم یاد شو د افغانستان د خلکو څخه لومړنۍ غوښتنه دا وه چې قبیلوي اختلافات پرېږدي او د افغانستان د ځمکنۍ بشپړتیا او سیاسي وحدت تامین لپاره سره یو موټی شوي په همدې ترتیب د قبیلو نمایندګانو لخوا د احمدشاه بابا دغه غوښتنه ومنل شو او همدغه ملي یووالی د احمدشاه بابا د بریالیتوب سبب وګرځېد احمدشاه بابا په سیاسي لحاظ د افغانستان د خاورې ټولې مختلفې ټوټې د یو خپلواک هېواد په څېر بیا د نړۍ د ټولو ژوندیو هېوادونو په لړ کې ودرولې دې کار خورا ټینګ پولادي عزم روښانه فکر او معقول تدبیر ته اړتیا درلوده چې هغه د احمدشاه بابا په وجود کې یوځای شوي وي د احمدشاه بابا جنگي سفرونه دوستانو دغه برخه به تاسو ته په بلې ویډیو کې وړاندې شي